خارجي قوتونه دي اغي ستاب پختنو کې انتشار خوري په څنګه ست طریقہ موبایل چې اغي د کاونټر پبلیسټي لپاره په موږ کې دومره همت او دومره صلاحیت دي چې موږ اغي جواب په داسې طریقو کې چاهي کې موږ د پختنو او پختنولۍ بچو ساتو د پاکستان پر وجود چې دا غي کوم سالمیت ده هغه د پاره موږ کار وکړو غني وخت ډېر په تیزی سره روان دي او چې وخت دې دا چا پروا نه کوي په خپل مخ ځي فیصله په خپل کوي ته وخت نشه بابر کول چې سبا مرې دي فیصله وکړي نو کزان دي وخت اوس پاره زما خیال ہے جلاڑی پات رالی او غفر کا وقت خپل غلام کو نو بیا پوش جی تا بیا خپل نوم گٹلے شا خپل زانو گٹلے شا بلا دو آیا چی یعنی خشایر با منگا ستا کم توائیو کانا چی خشایری بس توائیو او خشایر بس توائیو دی وقت کے شایری سنگا پکار دا اول خو دا چی زما دا خیر سر داوست چی کم کتاب راغلی فنکار نمری دا دا دی هنرمندانو دا جون پارا بانی و سیڑنا و کوشش دے دریم ټوک داغي چاپ شو او زبا مبارکي هم خپل ټول هغه منوال ته کم چې د مشقې سره مين لري زکه چې دا کتابونه چې دي دا سړنی کتابونه او بیا د فنکارانو دا زما د زړه خوخه ده زکه چې دې کې زه هیڅ لالچ نه لرم خدای چې زما کلتور چې دی یا زما چې کوم فنکاران دي هغه خوندې پاتې شي خلک یې وپېژني ځکه چې کله ما د دې د ژوند په اړه باندې څېړنه کوله نو ما د ډېر کړاوونه راپېښ شو لکه د بس زمینې په اړه باندې یا نور چې کوم اولنی استاذ باره کې خو ما خپل هغه څېړنه سر تصدیق ته ورسولم دغه درېیم ټوک چې چاپ شوی هغې سره یو کم څلوېښت زما چې کوم کتابونه دي هغه سره ته رسېدلي دي ښه شاعر چې دی خادم صاحب زما په خیال باندې شاعران چې دي که نه شاعران جوړېږي نه شاعران پیدا کېږي او چې کوم خلک فطري شاعران وي نو هغې ته زه شاعر وایم او کوم خلک چې فرض کړه په لویه څوکۍ کې نی یا هغه په کومه غټه عهده کې نو هغې نه پس هغه شاعر کېږي او ځان سره کومه لکۍ لګوي زه هغې ته شاعر نه شم ویلی ډېر په بخنه سره که فرق پای باندې چاړه خفوي زه به د بخنه وغواړم ځکه چې که فرق ته شاعر رنګ جوړی دا هغې مطلب به دا چې ته به نور کتابونه ګورې د هغې نه به قافیې ردیفونه راغلي او په ځان پسې به تړې نو دا شاعري نه ده یوه بل دا چې کوم فطري شاعران خادم صاحب زما دا عقیده ده پخه چې شعر چې دی الهام دی او چې چا باندې الهام کیږي که نه هغه د عامو خلکو نه مختلف وي هغه عام سړی نه وي نو چې په ده باندې الهام کیږي نو په ده کې به عاجزي په ده کې به خاکساري په ده کې به لیونتوب وي تر څه حده پورې او که فرق کا د ده په ژوند کې دغه څه نه وي لکه عاجزي پکې نه وي خاکساري پکې نه وي ژوند ته نږدېوالی پکې نه وي او هغه د چا خبر چې هر وخت خپل کالر نیغې رانیغی هغې ته زه شاعر نه شم ویلی هغه شاعر نه دی هغه شاعر رنګ جوړ کړی دی خو هغې ته فطري شاعر نه شي ویلی د دې مطلب دا دی چې دوه قسمه شاعري یو آمدي شاعري یو آوردي شاعري نو دغه چې کوم الهامي شاعر دی دا چې کوم فطري شاعر دی په ده باندې الهام کېږي او الهام پرې داسې کېږي لکه چې بیا د حمزه بابا خبره چې کوم الهامي شاعر دی اصل پسله چې وایم چې چا سې وینا کړې ده هغه ته بیا خپل له شعر هم پته نه لګي دا ما څنګه لیکلی دی او چې کوم دا آوردي شعر دی ده د بل کتاب نه راغستې ده بځې نه ده ته پته چې ما څه لیکلي او زه د قافي ما د کمې نه را جوړه کړې ښه ورته پته وي او دا بل چې ده ته پته نه لګي دی چې په کوم کیفیت کې سهولي کي بیا سوچ کړي چې دا ما څنګه لیکلي په خپله ورته حیراني دا ټکې څنګه ځکه چې په ده باندې ټکې راورېږي ټکې د هغه ځای نه راورېږي چې هغه بره زه به دا وایم چې کله وایي په یو شاعر باندې الهام کېږي نو فرشتې پای کې پوره شاملي د زه ذهن ته چې داسې ټکې راځي او په خپله به ځکه ستا خپل دی کسه کمال نشته که نه شاعري خو ستا هنر خو نه دی څه فن خو نه دی زده کې دا خو یو الهامي کیفیت دی ما خپل یو کتاب باندې داسې لیکلي چې شاعري که الهامي کیفیت نه وی د دنیا خلک به واړه شاعران وو مطلب دا دی چې دا چې کوم فطري خلک وي فطري شاعران وي زه کله کله سوچ کوم لکه حمزه بابا خو ډېر لوی هستي ده او د دو سدو ډېر لوی شاعر خو په دغه دور کې چې د سید بابا کم مقام دی نو تاسو خادم صاحب زه یقین وکړئ زه خو کله کله حیرانېږم چې یو سړی دی چې هغه دومره په غټه چوکۍ نه دی ناست خو هغه د فکر د الوت په دومره لویه چوکۍ ناست دی چې څوک مقابله نشي کولی په دې وخت کې په دې دور کې د شلمې صدۍ بیا د یوویشتمې صدۍ چې زه ورته نبی غیاثر ویم د ټولو نه لوی شاعر هغه سایل بابا دی ځکه چې د هغه په شاعرۍ کې چې کوم تجریدي اپروچ دی
مطلب دا چې آ خبرې چې د بحثاتو سره تعلق لري هغه ته لیدې نه شي هغه د ون نن د با خیال چې کم از کم زه به دا ویم چې کم از کم 50 کال وړاندې غزل کې لیکلي وو چې وړې مې د روح جنازه چرته د خندا په اوږو اوس تاسو اندازه ولګوئ چې د روح جنازه د خندا اوږې دې ته ټول مونږ په انګریزي کې ابسټریک وایو لکه دا شی تاسې محسوسې دا ته پریکټیکل لیدې نه شي د خندا اوږې نه شي لیدلی د روح جنازه نه شي لیدلی دا ټول لکه د هغه کمال دار دی د ساینس او تر اوسه پورې چا لیکل کوي نو زه وایم چې د شاعرۍ دپاره د ښه شاعرۍ دپاره د ډیګرو یا د کورسو ضرورت نشته او که فرق کورسۍ او ډیګرۍ شاعري کوي نو بیا به زه یو شعر وایم چې شاعري که په ډیګرو او په کورسو وای شاعري که په ډیګرو او په کورسو وای نو ذکر د خوشحال نه د رحمان زمونږ د دې ځای د دې صوبې چې کوم خلک دي براډکاسټرز دي خاص طور سره د پښتو چې کوم خلک دي او یا اخوا بیا د پنجاب او د نور ځایونو کې چې کوم خلک دي نو زمونږ دا صوبا هغه خپل چې کوم کار دی نو هغه صحیح طریقې سره سرته رسوي که نه هغه خلک دي مخکې دي فرض کا ما ته دا موقع ویم چې بختور یم چې ما ته موقع په لاس راغلی چې د ټولو سټېشنونو اینالیسز وکړم زه خپله پښتونخوا هم ګورم د هغې چې کوم ما ته فیډبیک راځي دا خو به دې نه مونږ لېږو اوس هلته زه بیا د دې موازنه کوم د نورو سټېشنو سره شکر دی چې پښتانه په هر څه پوره دي زمونږ د پېښور سټېشن چې دی چې کوم کارکوونکي دي دا نورو مقابله کې ډېر زیات ښه دي تاسو که فرض کا هلته بیا سړی کینی پته نه لګي تر هغه وخته پورې ما ته پته نه وه تر څو پورې زه دلته کې په پېښور ریډیو کې ریجنل ډایرکټر وم یا ډایرکټر وم نو ما ته دا پته نه لګي چې نور سټېشنونه څه کوي خو چې کله ما ته هلته پته ولګېده چې زموږ د لاهور غوندې سټېشن یا د کراچۍ غوندې سټېشن هغه د پېښور مقابله نه شي کولی د دې باوجود چې خلک کار نه کوي خو که بیا په ټول کې وتلی نو پښتانه چا رقم نه دي او دا سټېشن چې دا چې څومره خپرونې کوي زه خیال کوم چې دا ډېرې د قدر وړې او ګټورې دي البته دغه ده چې کم چې مجموعي هغه بې حسي ده که دغه ته لږه لرې شي د پېښور سټېشن زما خیال دی چې د چا نه مرستو نه دی په هر لیول باندې او په هر بله دا ویم چې په هر سطح باندې د هر چا نه وړاندې دی مختصر ټکو کې که ستاسو داسې څه پیغام وي هغه د دې لیکوالو دپاره د شاعرانو دپاره او د نوو براډکاسټرانو دپاره نو هغه موږ سره لږ شه شعر کې خادم صاحب داسې ده چې اول خو دا ده چې وخت زما ژوند زما د ژوند هر لمحه د پښتو دپاره ده د خپل قام دپاره ده د خپلې ژبې دپاره ده د خپل ولس دپاره ده نو په دې کې زه کله هم دا نه ګڼم زما سره د وخت کمې چې کله داسې خبر راشي بیا د وخت کمی نشته ځکه چې ټول ټول وخت زما دی هغه هم د پښتو دپاره ځکه دی چې هم دې ژبې مالا نامه راکړی که فرق تاسو ما سره ناست نو دا د براډکاسټر په حیث باندې نه بلکې دو ټکي مې لیکلي وي هغه به تاسو قدرولي نو داسې دی چې زما خو دغه پیغام دی خپلو ټولو شاعرانو ته زموږ چې کوم نوي شاعران دي ماشاءالله نن سبا خو زلمي شاعران چې کومه شاعري کوي زه فکر کوم چې هغه ډېره زیاته د قدر وړ ده ډېره زیاته زرخیزه او وجه دا ده چې هغې ته نن سبا ډېرې سهولتونه دي یو خو دا ده چې په فیسبوک باندې یا د بل لارې هغې د ټولو مشرانو شاعرانو کلامونه هم ګوري اوري هم نو هغې مشاهده هم کوي مطالعه هم کوي نو انشاءالله دا خو د پښتنو یا د پښتو ژبې مستقبل ډېر روښانه دی البته زه به دا ویم چې زمونږ د اقام ته چې کومې ستونزې راپېښې دي کوم کړاوونه راپېښ دي شعوري یا له شعوري طور د پښتون د وجود د تاره کولو کومې هڅې کولی شي باید چې زمونږ لیکوال هغه احساس ولري هغې باندې ځان پوهېږي ځکه چې لیکوال چې دی خادم صاحب که په نړۍ کې څومره تحریکونه راغلي دي څومره بدلونونه راغلي دي هغې شرطه خامخا لیکوال دی هغه لیکوال ته پته نه شي کنه زه دومره لوی کردار ادا کوم خو نه د ده نغمې د ده شعر د ده آواز چې دی هغې قانون له د ژوند لاره ورکړې ده هغې ته د انقلاب هغې ته د بدلون لارې په ګوته کړې دي نو زمونږ پښتون شاعر چې دی دی د ځان داسې نه ګڼي چې کنه دا یو عام لیکوال دی یا دا په ټکو باندې لوبې کوي بلکې زه به دا وایم چې د ده ډېرې ذمهوارۍ دي
ځکه چې ډیر کړهونه او پښتانه که فرض کا تاسو فکر وکړئ د کال 1901 نه چې کله د سور انقلاب راغلی د هغې نه پس په دې منطقه کې څه روان دي او څه کېږي لګیا دي ډېر عمر شو لګیا دی که نه په کې دا ده چې نسلونه په کې دا دی سر تهورسېدم چې د نسلونو نسلونه خبره او ماشومان په کې لوی شو پر دعاګان په کې مړه شو نسلونه په کې د منځه لاړو خو دا لوبه لا روانه ده او دا په مختلف شکلونو کې دغه لوبه چې د خپل سر راښکاره کوي نو زه دا وایم چې زما چې کوم پښتون لیکوال دی پښتون قام پرست دی هغه دې د دغه خبرو باید خیال ولري او دا سوچ وکړي چې مونږ د قام دپاره سیاست ونکړو مونږ د قام دپاره په اخلاص او مینه باندې په صداقت سره یو داسې ګام پورته کړو یو داسې فکر خلکو ته ورکړو چې خلک خپل ځان وپېژني او چې ځان وپېژني خادم صاحب زما د ټولو نه لویه خبره داده چې نن چې څومره پښتانه لګیا دي د تعلیم په لور روان دي دا تک به سیوا کول غواړي که فرق که مونږ غواړو چې مونږ ځان وګټو نو دا به په تعلیم او په پوهه باندې کېږي که فرق که نن تاسو په دومره اخبار کې کار کوئ تاسو فکر خوروئ دغه رنګ هر چا له پکار ده چې هغه رامخکې شي او د فکر خورولو لپاره د شعور خورولو لپاره خپل کار وکړي ځکه چې زمواري زمونږ د ټولو په شریکه دي او که مونږ خدای مکه ځان ونه پېژندو نو داسې به ورک شو لکه ډېر قانون داسې نومونه شته خو هغه لکه فرق مونږ وایو چې مونږ تاسو سنسکرت یادوئ تاسو یا بله ژبه یادوئ د چې غڼۍ ژبې اوستا چې دا د پښتو ژبې میندې دي نو میندې دي خو میندې څه شوې میندې ده میندې لاړې څوک هم سنسکرت نن سبا نه وایي نن څوک هغه وایي اوستا خبرې زه به دا وایم یا مونږ زمونږ د پنجاب دنیا علاقې د پښتنو درې کور دي خادم صاحب یو کور ملتان دی بل کور یې ډیلی دی او غټ کور یې افغانستان دی خو په ډیلی کې او په ملتان کې خلکو پښتو هېره کړې ده چې پښتو هېره کړې نو په قام خو پښتانه دي خو چې کوم هغه اصلي تورې دی او اصلي هغه بنیاد دی په کوم چې مونږ د یو بل په جذبو پوهېدی شو نو هغه د هغې نه منځ دلې خدای مکه خدای مکه نن مونږ احساس ونه کړو او سبا دلته کې زمونږ د منځ ژبه لړم به څه کوو دا خو الله دې وکړي چې زمونږ لیکوالان دي چې دي دا ژبه ژوندۍ ساتلې ده د لر او بر چې کوم پښتانه دي د یو بل سره دغه تګ راتګ چې دی دا هم ډېر ګټور دی ځکه چې ژبه که وړاندې ځي نو سیاستدانانو پرې سیاست کړی دی او لیکوالو والا خپله وینه ورکړې ده نو لیکوال چې دي دا نن هم پکار دي خپل ځان احساس ولري دي ډېر څه کولی شي په دې قلم کې ډېر زور دی خو چاته د زور پته نه لګي خو چې فرض کړه هغې نه کم تورې راوځي څه تې راوځي که نه نو هغه په ذهنونو کې په فکرونو کې داسې انقلاب راولي د هغې مخه سترګ نشي نیولی.